څنګه چې پتا ده دا د نومره اتحاد د متوانسه څنګه چې د نومره د بوتینو په خاص کې سره سرو بارے کې پر دې ته موږ او پلی اور او پلی اور نه پاتې کې نه سره سرو پلان نه ځکه بارا نو شو ځکه د ګوډا لري ځکه د تاسو نه پلی دا د مشکلاتي خو دې یو سره د مخکې د سرو ځون دی لا نه کړی چې بلې په بلې کې نه شوی یا باغ سازيږي د نومره سازيږي او بل دا غي تفصيلات سړي مطلب هغه به سونو او به سازيږي او کې څه نه شناسته سړي تاسو څنګه دا به څنګه سازيږي ورو ده چې موږ د دې لپاره او ار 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 ار
یکم جنوری ودا څنګه کمپلیټ ان شاء الله به خیر لاندې سرویس روډ څو روډ نه ان شاء الله به خیر تر دې لاندې یو چا په څو روډ نه تر دې ان شاء الله به خیر دا د مو وعده ده ان شاء الله ما ته دې څه کړل دا چې دا د مو تاسو ته څه هڅه وعده ده ان شاء الله به خیر په یکم جنوری ودا څنګه کمپلیټ ان شاء الله او ستارت کوو ان شاء الله به خیر یو تر کې موږ چې موږ دا وویلو چې یو تر کې ستارت کوو ما څه به تاسو دې تاسو وایو چې باران دي او نن باران او پرون دا پوزیشن او نن دا چې موسم دې ځای نو ان شاء الله که خیر سیندل باران ادري کی او موسم صفایشی ان شاء الله که خیر زر تر زر ته خیر بس بدري ودی که کار ان شاء الله که خیر ستو هر څه ته قدر او هر څه ته کوم مشه دی ورځ نو ان شاء الله که خیر عمره شي او که خیر کار ان شاء الله او دې چې تدیدا کوم غری کوم دا کوم دا نالې په دې دې کنه دا څه تارو په ځای دی څو څو پرګو په ځای دی دا سیدا چې دې پوره دې پورا یو ټیم دی دا دا هو چې ډېر تاسو وایئ چې په تخبې کې پلی د نن صاحب تخبې کې چې کوم نور چې هغه ختم شوی دی او څه پلی او چې څه کوم دی نه پاتې دی تاسو او پلی او لای چې څه څه ورو دی او هغه یو کیلومتر دی او 15 کیلومتر دی او کوم حساب په تور مثال به خبره وکړه او 15 متر دی یا کوم حساب په تور 15 چې هغه شهر څه دی هر څه چې دین چې لکه خیر دې سر نوالي جو پلیور دی سر نوائی سے کنے پر خراب دی آخری سر پر سکن دی انشاءاللہ کے خیلی رو تو سونا سونا پر خراب دی دا پورا ٹوٹن دی کب دی انشاءاللہ کے خیلی جوڑو و اس طرح سم بیگ سکن کے من دو ہی دا کون چرا لکا سنگا چھ منگا دا جنگل آباد نوالی دا جنڈے بادار نمونگا والی تا دا رحمان کا ٹرمیلہ پر سکنے روڈ دی دا روڈ نیو سکتا روڈ نبل سکتا سکن دی دا منگا کون لگیا یو او منگا خلق و دوائی دا روڈ منگ لگیا یو منگا کون لگیا یو خلق و بایدی و خلق و بایدی بدم لگی دا خو نه چې پراجکټ ته وایم چې څه تمه کوي کیږي دا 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 نه چې پراجکټ دا وایي چې په یوه کم په سبې د حکومت چې کم د وفاق پر کم شیر دی هغه شیر کې دا موږ کوو دا هغه شیر د فند چې کم دا موږ هغه هغه نه کوو دا موږ چې کم ځان ګلابات تغه په ځکه کم وړ ځوانو ځوانو سره دا ملکندو ملکندو یې کم سړي دی یا مرزان سړي دی ځوانو روډ مو چې کم دین چې الله کا خیر دا موږ جوړو مرزان ته تخفیف لري ولن کوم دا والو والو چکم چکم دا خراب خراب شوی ڈیمیج شوی چکم دا نبی دام ان شاء اللہ کا خیر جوڑو اور کوشش کو چھ دے کہ دو بو چکم مسئلہ چکم جنرل مسئلہ دا آغام ان شاء اللہ کا خیر کوشش کو چھ آغام ان شاء اللہ کا اور پھر بھی دا ہوئے تا سو سنو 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 دا جلسی بارے کسی پروگرام مجھے گا جیرا بات ہوئے ان شاء اللہ کا خیر اسی میں جمعنگا پتا ہوا کہ جمعنگا عمر دن میں برس ہے وہ اور جمعنگا نوشہ رفیدی سے وہ
موږ سره چې کوم یو ملک صدام دی او د شوکت بای د شوکت بای د پینا ملک صدام د ګواستامینا او څنګه عمر دین دغه د افغانستان په پاتیا نه او نو شاد بای چې کوم یو کوم دی نه دا که شي چې کوم یو چې لاګه کوي زمون ډیر مرګري چې کوم دی د ان پی نه چې لاګه کوي او د مختلف پاتونو چې لاګه کوي مستفیدي په امین کې د اسلامات کې چې لاګه کوي دې په ګڼ پروګرام دی دو بجې او ټول عوام ته ټول پاکستان ته د انصاف دغه ورکړاو ته ټول د موږ اټوړې د ټول مرګ نه خلاص چې په دې یو څه ور پورته کې چې کوم شرکت ته او ان شاء الله که خیری داسې یو سوچ به جوړو ان شاء الله که خیری دا څنګه چې موږ لګیا یو موږ کار کوو یو ځای کې ستاو کوو یو ځای کې کار شروع کوو ان شاء الله کہ خیر جنوری پور بتا خیر جنوری جنوری کی جنوری یا کم جنوری نو ہے تیس جنوری پور یا خیر کہ ان شاء الله تا جنوری کم جنوری کم روٹ سے کمی جنگل آباد ہو او ان شاء الله کہ خیر کم تو تا تو خیر ان شاء الله کہ خیر جات لیا یو تسلو ودی کی خیر جنگل آباد بری سنگالون دی پھول چھ کم دی تارو ان شاء الله کہ خیر تا تو یہ ترا بیا دنیا دل تاسو تاسو بیا ا دې څه څه کوم چې کوم دې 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 دې